Hello dear students, I wish you be fine and healthy. Today we are going to study a new lesson, a new unit. Let's start our today's lecture with the name of Allah, who is the most merciful, the most compassionate and the most almighty. Today we are going to start Unit 11, the first lesson of Unit 11 and the first part of the first lesson of Unit 11, and this lesson is in your grade 9 English book, page 111 to 113. So open your books, turn to page 111. Let's start a new unit and a new lesson. ګرانو زده کوونکو تاسو ټول ته ښه راغلاست. نن ورځ موږ یو نوی څپرکی لولو، یو نوی لوست لولو او راځئ چې د سکتن تعالی په نامه باندې د نن ورځ لوست هم پیل کړو. نن ورځ لوست مو د یوولسم څپرکي د لومړي لوست لومړۍ برخه ده چې موږ به لومړۍ برخه په دغه لوست کې لولو او دغه لوست هم ستاسو د نهم ټولګي د انګلیسي مضمون په 111 نه تر 114 پاڼو کې د کتابونه مو تاسو راخلاص کړئ. 111 پاڼه هم راواړوئ. راځئ چې نوی څپرکی هم پیل کړو او نوی لوست هم پیل کړو. But my dear students, before to start Unit 11, it will be very good to have a short look to Unit 10, to the previous unit, which was Unit 10, and the title of that unit was Cultures. ګرانو زده کوونکو غوره به دا وي چې مخکې له دې نه چې نوی څپرکی پیل کړو، یوولسم څپرکی پیل کړو، تیر څپرکي ته لسم څپرکي ته هم یوه کتنه وکړو. په تیر څپرکي کې چې لسم څپرکی و زموږ عنوان و کلچرز، کلتورونه یا هم دودونه، او هلته هغه ټکي چې موږ ولوستل talk about different customs all around the world. په ټوله نړۍ کې مو د مختلفو دودونو په اړه خبرې وکړې. use expressions in different occasions. په مختلفو مواردو کې له اصلاحات څخه مو هم کار واخیسته. ask about appropriateness and expressing obligation. د مناسبات په اړه پوښتل، یعنی هغه شی چې مناسب دی تاسو لپاره کنه، او د تعهد یا هم د نظر څرګندولو په اړه هم تاسو پوښتنه وکړئ. په پای کې write a friendly letter، یو دوستانه لیک هم تاسو ولیکه. زموږ د ملاتړ لپاره د بیګم اکاډمیک چینل له ځان سره سبسکرایب کړئ، بیا د شرنګنۍ تڼۍ کېکاږئ ترڅو زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ. نو دا زموږ تیر څپرکی و، دا هم فرعي عنوانونه و، عمومي عنوان هم ما تاسو ته ولوسته. So let's start our today's lecture, my dear students. Our today's lecture is Unit 11, Lesson 1, Part 1. Here we have 4 sections to study about them, and at the end you have homework too. The first section is Introduction to Unit 11. The second section is Discussion. The third section is Conversation. The fourth section is Grammar, and at the end you have a homework section, so you should do your homework. Your homework is very important. You should examine yourself by doing homework. ګرانو زده کوونکو راځئ چې د نن ورځ لوست پیل کړو. د نن ورځ لوست مو هم د یوولسم څپرکي د لومړي لوست لومړنۍ برخه ده چې 4 برخې د لوستلو لپاره دلته موږ لرو او کورنۍ دنده هم تاسو لرئ. لومړنۍ برخه مو له یوولسم څپرکي سره پیژندګلوي ده، دویمه برخه مو د بحث برخه ده، دریمه برخه مو د خبرو اترو برخه ده، یا هم محاوره لرو، ګرامر برخه هم لرو چې پښو یې ورته وایي په پښتو کې. په پای کې کورنۍ دنده هم لرئ. کورنۍ دنده مو ډیره مهمه ده، تاسو باید مو کورنۍ دنده ترسره کړئ. خپل ځان باید د کورنۍ دندو په ترسره کولو کې وازمایی. ګرانو زده کوونکو، so let's start our today's lecture with the title of Introduction to Unit 11. راځئ چې د نن ورځې لوست د له یوولسم څپرکي سره د پیژندګلوۍ تر عنوان لاندې پیل کړو. The title of this unit is Stories. دغه څپرکي عنوان هم دی Stories، داستانونه یا هم کیسې. بیا تاسو ته ویلي چې at the end of this unit you will be able to، دا چې څه شی کړلی، څه شی کولی شئ او څه شی به تاسو وکړی شئ، دا به زه تاسو ته ووایم. Use past continuous tense in sentences. په جملو کې به تیره جاري زمانه تاسو استعمال کړئ او په دې به وشئ کړلی چې دا زمانه استعمال کړئ، تیره جاري زمانه. په دوم قدم کې summarize a story، یو کیسه به لنډه کړئ، یعنی خلاصه به یې کړئ. narrate a story، یو کیسه به بیان کړئ، و به یې وایئ. write a narrative story،
یو افسانه‌ای کیسه ولیکئ. نریټیو سټوري افسانوي کیسې ته وایي او دا به هم تاسو ولیکئ. نو زما ګرانو زده کوونکو موږ له 11 څپرکي سره پیژندګلوي هم حاصله کړله. هغه ټکي چې په دغه څپرکي کې موږ پرې کار کوو لولئ ټول یې ما تاسو ته ولوستلی. So now let's start our today's lecture with the title of discussion. The first part of the first lesson of Unit 11. نو راځئ چې د نن ورځې لوست هم د discussion یعنې د بحث تر عنوان لاندې د 11 څپرکي د لومړي لوست لومړۍ برخه پیل کړو. ډسکشن برخه کې له تاسو څخه تقریبا 15 پوښتنې پوښتل شوي دي. اول خو تاسو ته ډېر ښکلي انځورونه هم راوړي دي. راځئ چې دغه انځورونه زه اول تاسو ته واضح کړم، تشریح کړم، تاسو په پوه شئ. دغه انځورونه چې دي ټولې کتابونه دي او هر کتاب ځان ته نوم لري او ډول لري، حوزه لري چې تاسو یې لاندې هغه ډولونه هم لیکلي دي. چې اول انځور ته تاسو وګورئ، چپ طرف نه هورر چې دی ډارونکي وحشتناک ته وایي. نو دلته دغه کیسه هم چې ده نو ډېره ډارونکې او وحشتناکه کیسه ده. بل انځور ته تاسو ګورئ، هلته یې لیکلي World War II د نړۍ دوهم نړیوال جنګ یا دوهم نړیوال جنګ چې لاندې لیکلي True یا هم true دا رښتینی معنا لري یعنی رښتینې کیسه ده. بل د ساینس فکشن داستان ته وایي ګرانو زده کوونکو. ساینس فکشن ساینسي داستان. بل دی هسټریکل فکشن یعنی تاریخي داستان. هسټریکل فکشن تاریخي داستان. په پای کې یو بل انځور هم شته چې فیل دی او مثلا پړانګ دی، اس دی، خلک دی، په منډه دی، ماهی ده. هلته لیکلي Animal Adventures دی نوم د دغه کتاب. نو لاندې ورته لیکلي Adventure پلټنې ته وایي، ماجراجویي ته وایي او هر هغه ژبې دا پلټنیز داستان دی. Adventure فکشن چې دی پلټنیز داستان دی. اوس د ډسکشن په برخه کې له تاسو څخه دغه 15 پوښتنې چې شوي زه تاسو نه دغه 15 پوښتنې تاسو ته هم لولم، هم ژباړم، نو تاسو به یې حتما ځوابونه را پیدا کوئ. The first question is what type of stories are these? دغه کیسې چې دي څه ډول کیسې دي؟ چې ما یې تاسو ته ټولې ما تاسو ته ویلې. تاسو کولی شئ ووایئ چې the first story is about horror and is a horror story. لومړنی عکس هم چې دی د یو ډارونکې کیسې اړوند دی. ټولې مې تاسو ته توضیح کړئ، نو تاسو یې کولی شئ بیا هم توضیح کړئ. بله پوښتنه دا ده چې which type do you like the most, the least, why؟ وایي کوم ډول یې ستاسو خوښیږي؟ the most ډېر، the least کم. بیا تاسو ویلي وای دلیل وړاندې کوي چې وای ولې مو خوښیږي. بله پوښتنه دا ده چې درېیمه پوښتنه ده who is your favorite author؟ ستاسو په زړه پورې لیکونکی څوک دی؟ author چې دی لیکونکي ته وایي، مؤلف ته وایي. وایي ستاسو په زړه پورې مؤلف یا لیکونکی څوک دی؟ دا بله پوښتنه ده چې تاسو که چیرې داستانونه لوستلي، مطالعه مو کړي وي، نو حتما پوهیږئ چې who is your favorite author. So let's go forward to the fourth question. The fourth question is what type of stories does he or she write؟ هغه author، هغه لیکونکی چې ستاسو خوښیږي څه ډول داستان، هغه مذکر هی یا هغه شی مؤنث لیکلی دی یا لیکي څه ډول داستان لیکي. هر مؤلف، هر لیکونکی بیل ډول داستان لیکي. اخرنۍ پوښتنه بیا دا چې what does a book cover tell you؟ د یو کتاب cover پوښ ته وایي. وایي د یو کتاب پوښ تاسو ته څه وایي، څه درته درښیي، څه وایي. کله چې تاسو مثلا دغه انځورونو ته هم ګورئ، دوی تاسو ته یو شی درښیي، یو پیغام در استوي. نو تاسو په دې 15 پوښتنو ته ځوابونه پیدا کړئ، په اړه یې بحث وکړئ. دا د ډسکشن سیکشن و. لیټس گو فارورډ ټو د ادر سیکشن which is conversation برخه ته هم راځو ګرانو زده کوونکو. دا برخه لولو په سر کې تاسو ته ای برخه کې ویلي چې pair work جوړی کار. Practice the following conversation with your partner. لاندنۍ محاوره هم تمرین کړئ له خپل ملګري سره. Student 1 Student 2 ترمنځ محاوره شوې. Student 1 وایي چې what were you doing at book shop yesterday؟ وایي تا پرون په کتاب پلورنځي کې څه کول؟ بیا Student 2 بیرته په ځواب کې وایي چې I was looking for an interesting adventurous story.
وایي زه د یوې په زړه پورې پلټنیزې کیسې یا هم ماجراجویي کیسې په لټه کې وم. adventurous ماجراجویي یا هم پلټنیزه، یعنی زه دغه کیسې په لټه کې وم. دغه شی کتاب ما غوښته چې پیدا یې کړم adventurous وي، یعنی پلټنیز وي. بیا student 1 بیرته ورنه پوښتنه کوي چې did you find any، وایي کوم یو دې وموند، پیدا دې کړ؟ بیا student 2 وایي چې no I didn't، نه پیدا مې نه کړ. Do you like adventurous stories؟ بیرته دغه student 2 له student 1 نه پوښتنه کوي، یعنی لومړي زده کوونکی دوام زده کوونکی له لومړي زده کوونکي څخه پوښتنه کوي چې ما خو پیدا نه کړ، آیا ستا هم دغه پلټنیزې کیسې یا هم ماجراجویي کیسې خوښیږي؟ بیا student 1 بیرته په ځواب کې ورته وایي چې yes but I prefer horror stories. وایي هو زما خوښیږي مګر هم لومړیتوب ورکوم ډارونکو یا هم وحشتناکو کیسو ته. بیا student 2 وایي چې they are too scary for my liking. وایي دغه کیسې دغه ډارونکې هورر کیسې چې دي زما د خوښې لپاره ډېر ډارونکي دي، یعنې زما نه خوښیږي دغه ډارونکې کیسې. بیرته student 1 بیرته ورته وایي student 2 ته چې do you like comedies؟ I can lend you one. وایي که ډارونکې دې نه خوښیږي، وایي آیا ستا طنز خوښیږي، یعنې ټوکیز کیسې یا ټوکي کیسې ستا خوښیږي؟ کامیډیز چې دی ټوکې ته وایي، ټوک ټکال ته یا کمیډي ته یا طنز ته وایي. بیا وایي زه کولی شم چې تا ته یو دانه په پور درکړم. لند پور ته وایي. I can lend you one. زه کولی شم تا ته یو دانه په پور یا په قرض درکړم. په دوام سره بیا student 2 وایي چې no thanks I think I will stick to adventurous stories. وایي نه مننه، وایي زه فکر کوم چې زه به پلټنیزې کیسې لور ته لاړ شم، یعنې زه به دغه کیسې دغه پلټنیزې د adventurous ماجراجویي کیسې ولولم. بیا بي سیکشن د conversation د برخې ده، ما تاسو ته A section هم ولوست. I read the conversation, I translated. If you have any questions it will be good. I will answer your questions. Yes Ajahn please. horror څه معنا لري؟ Yes, what's the meaning of horror? I translated that before. ما تاسو مخکې هم اسجان ترانسلیټ کړی او ژباړلی مې. horror چې دی وحشتناک ته یا ډارونکي ته وایي. اوس نو راځئ چې لاړ شو بي سیکشن د conversation برخې ته. په بي سیکشن کې تاسو ته ویلي چې do you make time for reading every day? What do you read؟ وایي آیا ته هره ورځ د لوستلو لپاره ټایم پیدا کوي، جوړوي؟ که کوي البته what do you read؟ ته څه لولئ؟ دا ډیره مهمه ده چې تاسو څه باید ولولئ. دا هماغه پوښتنه ده چې تاسو باید ځواب ورکړئ چې آیا تاسو وخت لرئ د مطالعې لپاره؟ وخت ټاکئ او که ټاکئ که لولئ بیا څه لولئ. So these students, let's go forward to the last section which is grammar. Here past continuous. موږ د تیر جاری زمانه په اړه غږیږو. تیر جاری زمانه هم هغه زمانه ده چې په تیر کې یو کار په جریان کې وو. مثالونه یې دلته راغلي چې what were you doing at the book shop at 6 o'clock؟ وایي تا په 6 بجو باندې په کتاب پلورنځي کې څه کول؟ په همغه وخت کې د څه کول، د څه شي د کولو په حال کې وي. بیا ځواب ورکوي چې I was looking for some adventurous stories. وایي ما د ځینو پلټنیزو یا هم ماجراجویي کیسو پلټنه کوله یا لټه کې ومه. بله پوښتنه ده چې where was he waiting when you saw him؟ وایي هغه چیرته په تمه وو یا د تمې په حالت کې وو کله چې تا هغه وکته. He was waiting in the bookstore. هغه په کتاب پلورنځي کې په تمه وو. اخرنۍ پوښتنه دا ده چې were you looking for some stories in the library؟ ته په کتاب خانه کې تا په کتابخانه کې د داستانونو په لټه کې وې یا د کتلې؟ Yes I was. No I wasn't. نه او زه ومه یا نه زه نه ومه. نو دلته چې ده په past continuous tense کې چې دی main verb خو ing اخلي او helping verb چې ده was word ده په past continuous tense کې. My dear students, this was our today's lecture. I wish you learned a lot from our today's lecture. At the end you have a homework too. Your homework is very easy. The homework is write a short story you read or watch recently.
تاسو یو لنډ داستان یا هغه داستان چې تاسو لوستلی وي یا مو هم کتلی وي په تازګۍ سره همغه ولیکئ. تر دې چې بل ورځ تاسو ته بیا وړاندې کوم ګرانو زده کوونکو، تاسو په سکتم ته لاس سپارم. ښې چارې ولرئ. د خدای په امان. د بل درس له پیل وړاندې لنډه دمه اخلو.